Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Malgaro zem june da fridi da stasa kho gror umid laram che tol malgiri boroga o joda da jwan pa mazo ki bavi. A malgaro zana stav sara yo aham yo so khabar shiar kawama. Khabar na yo so question hi. Aga question de mana aga de tol pakhtun kam aga de tol pakhtano runo question hi. Pe question ni sanga hi das kisma question hi che Mufti Sardar Ali Haqqani accident washolo da saza sho game kana da haqiqat da accident ho balla che Mufti Sardar Ali Haqqani sep che da kam gadi che accident sho hai aga kasan che pa kam aga bal gadi ko sirf gadi ko aga kasan mri ka zakhmiyon di aga kasan chashwal da shandi question hi Us awal question mal karo awal question sang rahe mufti sardar ali haqqani sahab che accident wash walo de padag gadi ke dare ka san shahid ki gi padag gadi ke chehre ka na chala yo kas nishi zakhmi ke dai dam yo question yo sochte ka na Balda ce pa gadi ke aga gadi ce sho aga kasan ce sho pakri chalo thik ta gadi che da kana aga blood proof sho is champion asan na kai thik sho za che pa kam team ki accident ro sho lo dumra makhluk ko sta kana amung ni wa gata astim ne ga shahid ki gi dumra ko chokra sta pakar da che opek chri wa wedo khoshwi wa kana ha thik ta dwayam question پدا کم ځای کې پدا کم روډ باندې چې اکسیډنٹ وشولو پدا غ روډ باندې 30 40 نوري سپیډ والے نشي 30 40 نوري سپیډ نشي والے نو دا خو دا څنګه چې دا خو دا اکسیډنٹ شو دا چې لکه سم موټر 120 40 سپیډ کې شو وي دا خو دا اکسیډنٹ شو وي دا دې پورا معلومات وکړل شي حکومت لا پکار دي د مونږ ګورنه مله مونږ افسرانو ډېر کولی افسران دی ډیر غړ غړ کی سونه را وخت کی ډیر په لګ ټایم کې را وخت کی او دا کیسه موږ زکه چې دا موږ په زړه کې شک ته وبل دا چې دا وي ډیر خپل لیارې در ډیر خپل بنیاد کې خو زکه چې یو ظالم سړی وي او کاس لا چې دا کنه کار چې غوسه ویل راځي او کاس یو سره کوي او چې دا کنه د یغنا سوپر پاور ګاډ راوږي اکسیډنټ وي سره او کی بس ای چې سره وي وای شي دوی بس وي شي شو نو بس اکسیډنټ وو بلدا ملګرو چې مفتی کفایت الله د مفتی سردار علی حقانی په قبر باندې دا بیان وکړلو چې دا هیڅ شی نه دا ټول ګیم دا یو سازه شو دا په زور باندې دا اکسیډنټ کړای او زما دا خپل ګور نه منل دا اپیل دی چې تفشیش ته وکړي د موږ افسران ډیر ښکلي افسران دي او ډیر تکړه افسران دي او زه پې فخر کوم ډېر غړ غړ کی سونه را وخت کی ډېر په لګ ټایم کې را وخت کی نو ما خپل ګور نه من خپل اوسانو دا ریکوست دی دا مې یو اپیل دی وته چې اته کو کسان د غړي د غړ څه تفشیش دی وکي او مونږ ته ښکارا کی چې مونږ مطمئن شو کینه دای ځالین د پاره یو خپل بنیاد جوړ شو خپل لیار و تر شو چې چاله کار چې په سوپر پاور غاړه وي تر خلی وسره و هیو اکسیډنټ کې کایب کې شهید کای وی او یی وی چې بس وفات شو شهید شو نو ملګرو په بل ویډیو مې ته شیر نه نیولې خو په دا ویډیو باندې زه تاسو ته شیر نه یم دومره شیر کو دومره چې مونږ هر افسر لا ورسیږي دا ویډیو نو چې چاته مې علم خوشاله وبال لرم نو راکې اجازه ده نو یالله په امان